ماشاءالله هغه جمعه چې د بنسټ ډبره یا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ایښې ده. السلام علیکم ګران دوستانو، ستړي مشئ، هیله لرم چې جوړ روغ به یې. دا کوم مسجد چې ډبره یا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ایښې ده په اړه یې پوره معلومات زموږ سره په همدې ویډیو کې وګورئ. د نړۍ له دریو لویو جوماتونو یو هم نبوي جومات دی چې د سعودي عربستان هیواد په المدینه ښار کې موقعیت لري. دا جومات د اسلام د ستر لارښود حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په لاسونو د انصارو په مرسته ودان شوی دی. دا چې په دې جومات کې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم آرامګاه هم شته، نو د حرم محمد او حرم نبوي په نومونو هم یادیږي او د مسلمانانو لپاره سپېڅلی زیارت دی. د کوبا جومات له جوړولو وروسته د نبوي جومات د بنسټ ډبره د هجرت په لومړي کال د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په مبارکو لاسونو ایښودل شوې ده. په لومړیو وختونو کې دغه جومات دیوالونه له خامو خښتو جوړ شوي وو، پر سر یې د ونو شاخونه اچول شوي او ستنې د خورما له ونو څخه تیارې شوي وې. دغه جومات اوس د نړۍ تر ټولو ښکلی جومات بلل کیږي. جومات ټول ټال 98,500 متره مربع پراخوالی لري چې پر یو وخت 6,00,000 لمونځ کوونکو ظرفیت لري. دغه شمیره د حج په مراسمو کې له 1,000,000 کسانو هم اوړي. لویه ګنبده چې د خزر په نامه یادیږي 190 متره مربع لویوالی لري. نبوي جومات ټول ټال 10 منارې لري چې لوړوالی یې تر 115 مترو پورې رسیږي. دغه جومات 9 ځلې پراخ شوی او رغول شوی دی چې د وروستي ځل لپاره د فهد بن عبدالعزیز په امر په 1985 کال کې ورغول شو. نبوي جومات د نړۍ تر ټولو ښکلی جومات هم بلل کیږي. دوستانو ویډیو مو هم دومره وه. که مو خوښه شوې وي نو ضرور در سره لایک او شیر کړئ او که مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی همدا اوس یې در سره سبسکرایب کړئ. مننه.